نن موضوع د حج په باره کې او د نبی علیه الصلاة والسلام د روضې مبارکې ته حاضري کول. هغه کس چې الله دله مال او دولت ورکړی نو په ده باندې په عمر کې یو ځل حج کول دا فرض دي او دې له به داخله کیږي. لکه اوس وخت کې په پاکستان کې داخلي شروع شوي دي. د حج اصل مقصد دا دی چې د انسان د الله سره یو ربط جوړ شي او دا داسې ربط دی چې انسان په دې حج کې قیامت یادوي. انسان ته چې عام کپڑے ورکړی کېږي د مرګ په حالت کې نو اصل کې دا درې کپڑے دي. یو پې د پاسه صادري خو لیکن دغه مړی په دوو کپړو کې پټیږي خو دا دریم احتیاطاً صادر پی د پاسه. نو په احرام کې الله رب العزت او نبی علیہ السلام دو صادرې په مونږ او تاسو لازمې کړې. نو د حج اول مشابهت د مرګ سره دی، د قیامت علاماتو سره دی. څنګه چې انسان عرفات ته لاړ شي او د دنیا د هر یو ګوټ نه پکې سړی موجودي 360 یا کم او بیش 204 ملکونه دا ټول پکې موجود وي د هر ملک نه راغلی. نو په دغه ځای کې به د میزان تل میدان دا انسان ته مرګ یادوي چې مسلمانه دغسې به د قیامت په ورځ په دې عرفات میدان کې ودرېږي او الله ته به ګورې چې یا الله ما سره حساب کتاب آسان وشي. او سړی چې کله حج ته ځي نو د ده ډېر لوی اجرونه دي، ډېر لوی اجرونه الله پاک دغه انسان ته مقرر کړي دي. نبی علیہ الصلاة والسلام فرمای وکله چې یو غازی یو مجاهد د الله په لار کې اوځي او یو حاجی چې د حج په لار کې اوځي یا عمره کوونکی چې عمرې د پاره حرمینو ته ځي نو نبی علیہ الصلاة والسلام فرمای وی دغه خلق دا د الله د طرف نه دی ته وفد وي او دی د یو وفد په شکل کې الله طرف ته روان وي او دغه خلق دا د الله ملمانی. لکه څنګه چې زمونږ بادشاهان بهر ملکونو ته ځي او 10 او 15 او 20 کسان ورسره نو دا د هغه وزیر دا 15 او 10 کسان دا د دې وزیر او د هغه ملک ملمانی. همدغه رنګې دغه حاجیان دغه عمرې والا دغه جهاد والا مجاهد دا د الله ملمانی والا ته روان. او بیا نبی علیہ السلام فرمای وی چې دغه خلق الله را غواړي دا د دې مجاهد خپل کمال نه دی، د دې حاجي خپل کمال نه دی، عمره کوونکي خپل کمال نه دی. نبی علیہ السلام فرمای الله یې را غواړي
او کله چې ځان ته راوغواړي نو بیا چې کله الله نه غواړي نو فاعطاهم نبی علیہ السلام فرمایي د الله نه چې کم سوال کوي الله پاک دغه سوال قبلوي. د حاجی دومره لویه مرتبه ده لیکن دغه حج چې په صحیح رکن سره او په ارکانو سره ادا شي. بل روایت کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي وی کم سړی چې حج ته لاړ شي او دا حج وکړي نو وی دا د ګناهونو نه داسې صفا شي کما ولدته امه گویا کې دا د خپلې مور نه اوس پیدا شو لکه څنګه چې ماشوم د ګناه نه پاک وي. دغه حاجي صاحب دغه انسان دغه بنده دا د ګناهونو نه داسې الله صفا کړي او ګناهونه ته الله رب العزت میټاو کړي. عمر رضی الله تعالی عنہ فرمای وی نبی علیہ السلام او فرمایل چې پرله پسې حج یا عمره کول پرله پسې سړی ځي الله وس او طاقت ورکړی الله خپل لارې کې قبول کی او دا پرله پسې ځي حج تم ځي عمرو تم ځي. نبی علیہ السلام فرمای وی د دې سره یو خدا دی چې د غریبي الله ختموي. کم سړی چې په مخ د ځمکه ګورې ته وګوره چې د حاجونه عمرې کړې وي نو دا سړی کلم غریب نه وي. دل الله رب العزت درې وخته خوراک ښه پراخه ورکوي او بله دا نبی علیہ السلام فرمایي د ګناهونو نه الله صفا کړي. داسې ګناهونو نه الله دا سړی صفا کوي لکه چې لوار هغه بټۍ والا چې په هغې کې اوسپنه کېږي و هغه اوسپنه په اور باندې سرک یو زنګ او خیرې ترې لرې شي. نبی علیہ السلام فرمایي دغسې د حج کوونکي او د عمرو کوونکي انسان نه الله رب العزت دغسې ګناهونه صفا کوي. خو شرط دا دی پردی حق نه معاف کېږي. ګوره یاد وساتئ پردی حق کې معافي غوښتل فرض دي چې معافي به غواړې د بل نه چې ما ستا مال خوړلی نو ما معاف کا او د الله رب العزت کم حقونه دي او انسان نه کوتاهي وشي بدنظري وشي زنا وشي منځونو کې سستی راغلی ده لور د الله حکمونو کې سستی راغلی نو الله رب العزت دا په عمرو سره او په حج سره معاف کوي. ځکه چې دا پردی حق داسې دی چې دا الله رب العزت شهید تم نه معاف کوي. نبی علیہ السلام فرمایي الله شهید ته هر څه معاف کوي الا الدین مگر پردی قرض ولا الله نه معاف کوي. پردی قرض نه معاف کیږي دا ورکول فرض دي. او ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی نبی علیہ السلام او فرمایل کله چې یو سړی د حج اراده وکړي نو دله پکار دادي چې دا په د خپل اراده کې د جلتی وکړي او حج ته فوراً ځان تیار کړي ځان دې پکې اخوا دې خوا کوي نه ځکه کیدای شي دا الله بیمار کړي کیدای شي د ضرورتونه الله په ده زیات کړي او دا مالداری د ده به هر کال بیا دغسې حج پاتې کیږي. او نبی علیہ السلام فرمایي ولم يحج فلا عليه ان يموت يهوديا او نصرانيا. نبی علیہ السلام فرمایي
هغه کس چې د باندې حج فرض و، 10 کمال و، د 10 که سورلی و او د بیام حج اونکه او د دنیا نم دسې لاړه، نبی علیہ السلام فرمای چې د ده خوښه ده چې دا یهودي مري او که عیسائی مري، دا د ده خوښه ده. مطلب دا چې دا د ده خوښه ده که د یهودیانو په مجلس کې بیا د قیامت په ورځ پاسي او که د عیسایانو په مجلس کې پاسي. زمونږ بعضې خلک الله وله مال او دولت ورکړی لیکن دا حج ته نه ځي، حج وله تاوان ښکاري، لیکن چې دله کمې پیدې الله په دې دنیا کې ورکوي که ده ته پته ولګېده نو دا به بیماري خو بیا به هم د حج داخله کوي. چې کم اجرونه الله رب العزت انسان ته مقرر کړي دي، انسان حرام مال راواخلي، د سود مال راواخلي، د رشوت مال راواخلي، د دوکو د پراډونو مال راواخلي، نو چې دا کله آواز وکړي چې لبیک اللهم لبیک، وی الله رب العزت ورته فرمایي لا لبیک ولا سعدیک، ستا حاضري ما ته قبول نه ده، ستا راتلل ما ته قبول نه دي، وجه دا ده چې ستا پیسې حرامي دي. نو چې پیسې دې ټولې پاکې وي، 13 लाख روپۍ تا سره پاکې دي، خو لیکن په دې 13 लाख کې د 1 लाख ګنده دي، نو دا ټولې 12 لکه روپۍ دله ګنده کوي. نو په ګنده پیسو به حج ته نه ځي. هسې نه الله دې اونکي او ته به آواز کوي چې لبیک، الله رب العزت فرمایي لا لبیک، ستا راتلل ما ته منظور نه دي، ستا حاضري دي ما ته منظوره نه ده. نو هغه سړی چې په حرامو پیسو حجونو ته ځي دغه حجونه الله نه قبلوي. خپلې لور ته یې په میراث کې څه نه ده ورکړې او لور یې ته منا کوي چې ماله پلار خپل میراث راکړي. دا یاد وساته حاجي صاحب چې د لور حق دې نه وي ورکړی، د خور حق دې نه وي ورکړی. ګوره یاد وساته په دې حج باندې کلم داسې ډاډه مه ورځه چې ما حج کوم او یا حج ته داخله کوم. خپله لور او خپله خور په دنیا کې هغې ته خپل حق ورکه، که ته په ژوندون خپل میراث تقسیمې، حالن کې میراث اصل کې د مرګ نه بعد تقسیمیږي، خو لیکن نن بچو ته حصه میلاویږي خو لور ته حصه نه میلاویږي، خور ته حصه نه میلاویږي، او دا په دې عمرې او حجونه کوي، نو دغه حجونه عمرې نه قبلیږي. سفیان ابن عیینه رحمه الله فرمای، سفیان رحمه الله فرمای زرا روانو ما وکتا زین العابدین رحمه الله وی دو احرام تړلیو او سورلی ته وخته او چې څنګه په سورلی باندې د پاسه کېناسته او نیت د احرام تړلو، نو رنگ مبارک تک زیړ شه. وی ما ورته وکتل، وی ما ورته عرض وکړه چې جی نیت وتړئ، هغه تکبیر ووایه لبیک. وی ما ته یې وفرمایل چې ای سفیان رحمه الله واوره، زه خو نیت تړمه، زه به لبیک آواز کومه، خو زه یریږم په دې هسې نه چې زه لبیک آواز وکړم او د بره نه ما ته آواز وشي چې لا لبیک، زه به یې نه اورم خو ماله په جواب کې داسې راځي
زه د دغ شي نه ډېر سخت یارېږم. او دا انسان دی څوک؟ دا د علي رضی الله تعالی عنہ په بچو کې راځي، د هغه په خاندان کې راځي. داسې لوی شخصیت دی. فرمایي وی د ډېر تکلیف باوجود چې رنګ مبارک یې تک زیړو، وی د خولې مبارکې نه دا یو ټکی ووتو لبیک اللهم لبیک، وی بېهوشه د سورنۍ نه راغوځار شو او بېهوشه پرېوته. په هوش کې راغی، وی بیا را روان شه. لنډه ده، وی پورا حج یې وکړه، خو په کم ځای کې به چې ده لبیک آواز کو، په کم مقام کې به د لبیک آواز کو، په عرفات کې، په منا کې، په مزدلفه کې، صفا و مروه کې، او دغه رنګې په مطاب کې به یې لبیک آواز کو. د هر لبیک سره به بېهوشه کېده او را پرېوتو به. وی حج یې داسې مکمل که هغې سره دومره یاره مسلمانه نن ما و تا د بل مسلمان وینه په 10 لکه او په 20 لکه بل مسلمان مړ کې، مسلمانه د پردي ځمکه قبضه کې، مسلمانه ضرور مال په ناحقه خوري، او ته بیا حج ته ځې، ته بیا عمرې ته ځې، او ما و تا بیا لبیک چغې وو. نو مسلمانه ګریوان کې سوچ وکړه چې ما باندې پردی حق دی، الله زما مونځ نه قبلوي، عمره به زما څه قبوله شي. په پردي حق د وجې نه الله رب العزت د انسان حجم نه قبلوي. پردی حق دومره خطرناک دی. پردی حق چې تا وخوړه، خېټې ته د حرام لاړه، مونځ دې ونه شه. په پردوی پیسو، په حرامو پیسو دې داخله وکړه، مسلمان حج دې ونه شه. بیا ډېر سوچ او خیال هغه پیسو ته کوه، ګوره چې ستا حلالي. په حرامو پیسو هېڅ نه قبلیږي. عبدالله بن الجلا رحمه الله فرمایي وی د مدینې مبارک نه را روانو، وی میقات ته را ورسېدو. په میقات کې مې یو نوجوان ولیده چې لګیا دی احرام د پاره لامبي، په کپړو کې لامبي چې غسل مې اوزي او احرام وتړم. وی هغه چې کله هغه ولمبل او احرام یې تړو نو په ژړا شو. وی ما ورته وفرمایل چې احرام نه بغیر عمره نه کېږي، احرام وتړه. وی په میقات د مدینې مبارکه کې په لاره باندې وی هغه کپړې چې وویستې نو احرام کې ځان پټ کړی و، احرام یې وتړه او کپړې دننه احرام کې پټې پټې وویستلې. وی ما ورته وفرمایل چې احرام نیت خو دې وکړه، اوس لبیک آواز وکړه. وی ما ته وویله چې عبدالله رحمه الله د الله نه ډېر سخت یریږم، هسې نه چې د لبیک په آواز باندې ما ته لا لبیک آواز ونه شي. وی ما ورته وفرمایل چې بغیر د دې نه کېږي نه آواز پکې. وی ډېر د مجبورۍ نه آواز یې وکړو چې لبیک، او د لبیک سره چغین خلکو چې هغې به عمرو ته تله، حج ته به تله، نو حرام شي نه به یې ځان ساته، بلکې چې تلل به یارېدل به چې یا الله دغه عمره او دا حج یې ما نه قبول کا، یا الله زه ډېر ګناهګار یم. لیکن
نن مونږ دومره جرأتمند چې ښه راته پته وي چې دا مال ما د حرامو راغونډ کړی دی، دا مال باندې ما بل مسلمان زړه ازار کړی دی، په دې مال باندې ما د خلقو نه رشوت اخیستی دی، لیکن بیا هم ما ورته دومره جرأت کوو چې په دغو مردارو پیسو باندې ما ورته بیا هم د حج دپاره او د عمرې دپاره داخله کوو. مسلمانه د هغې پیسې هم حلالې وي، د تابعینو تبع تابعینو پیسې هم حلالې وي، لیکن د لبیک نه دومره یریدل، داسې هیبت به پې جاري شه چې د لبیک اواز سره به د دنیا نه رحلت وکړه، وفات به شه. اوس مونږ ځان ته وګورو چې مونږ څه نه کوو، مونږ کم ځای ته رسېدلي یو. حج صرف نوم وګرځېده، الله مو دې معاف کړي. حج یوازې نوم نه دی، حج په حقیقت معنو کې ادا کول غواړي، او چې حج په حقیقت معنو کې ادا نشي نو پیسې خو اسیم چې مرداري وي حج نه کېږي. چې حلالې پیسې دې وې وړې او د عالم نه دې طریقه په پاکستان کې زده نه کړه او ته بیا حج ته لاړې، نو مسلمانه بعضې کارونه به داسې چې پتا به دم راغلی تا ته به پته نه وي، بعضې کارونه به داسې چې تا به حجر اسود په حرام کې ښکل کړی، مسلمانه په هغې عطر لګېدلی، تا دم راغلی تا ته پته نه وي. نو دا درته سوال کوم چې کم خلک حج ته ځي، علماو ته ورکړئ ټیمونه، هغه علماو ته چې هغې حجونو عمرو ته تلي. زه خپله نه یم تلی، زه خپله د خلکو نه تپوسونه کوم، خلکو ته کینم چې ما پویه کړم. او نبی علیہ السلام فرمائی من حج البیت ولم یرزقنی فقد جفانی. نبی علیہ السلام فرمائی چا چې د بیت الله حج وکړه او زما زیارت ته رانغی فقد جفانی، د زما سره بېوفایي وکړه. نبی علیہ السلام څه فرمایي ما سره څه وکړه؟ بېوفایي. او په بل حدیث شریف کې راځي مفهوم مبارک یې داسې دی، نبی علیہ السلام فرمایي چا چې زما قبر مبارک ته راغی او زما زیارت یې وکړه فقد رآني، گویا دا داسې دی لکه زه یې ولیدلم. او بیا نبی علیہ السلام فرمایي د ده شفاعت په ما لازم شو، زه به د ده شفاعت کوم. او دغه مینه تپوس د بلال رضی الله تعالی عنه نه وکړه. بلال رضی الله تعالی عنه چې نبی علیہ السلام وفات شو، بلال رضی الله تعالی عنه مدینه مبارکه پرېښوده او لاړو د جهاد کارساز میدانونو ته. څو کاله بهر تیر که او د جهاد په میدانونو کې به جنګېده. یو ځل کور کې پروت دی، خوب کې ورته نبی علیہ السلام راغی او ورته فرمایي چې یا بلاله تاسو ډېر ظلم ونه که زما سره چې تاسو زه وفات کېدلو سره تاسو مدینه مبارک هم پرېښوده، زما سلام ته هم نه راځي. اوس دا څنګه کنیکشن دی؟ دا د الله ربط دی. بلال رضی الله تعالی عنہ ته په خوب کې ښایي. بلال رضی الله تعالی عنہ چې راپاڅېد او را روان شو، را روان شه د شام نه، او سهار چې راپاڅېده روټۍ چای مې نسکم، بیبي ته وایي ځم، او پیغمبر علیه السلام مې په خوب کې لیدلی او را روان شو. مدینه مبارکې ته چې راغی صحابه ناست دي، مسجد نبوي ډک دی، بهر هم خلق ناست دي صحابه. بلال رضی الله تعالی عنہ صرف سلام کوي، دا چا سره ملاویږي نه، او روان دی ډایرکټ د نبی علیہ السلام روضې مبارک او سلام کوي. او سلام نه بعد وایي
اے دا الله پیغمبر زه راغلم تاسو ته سلام مې حسنین رضی الله تعالی عنہ پوه شو چې بلال رضی الله تعالی عنہ را رسېدلی شپه ده سحر شه سحر نه مخکې ټایم کې حسنین رضی الله تعالی علیهم اجمعین ورته فرمایي یا بلاله نن به مغه رنګي اذان کې څنګه چې د نبي علیه السلام په دور کې کو ورته فرمایي بچو ګوره اوس هغه بلال نه یم زړه نه ډېر کمزوری یم وینا مونږ ته به مغسې اذان کې د سحر اذان دی د سحر اذان دی په عربو کې چې چا منځونه کړي د هغې نه تپوس وکړي ډېر وختي جمع کېږي وی بلال رضی الله تعالی عنہ چې الله اکبر چغه کړه د کورونو له سړو را منډه کړه ډېره موده بعد راغلی دی او کله چې اشهد ان لا اله الا الله ته راورسېده ماشومان هم د کورونو نه راووته زنان هم د کورونو نه پرده کې راووتې او ماشومانو چغې والې او کله چې اشهد ان محمدا دې ته راورسېده نو نبي علیه الصلاة والسلام به ستنې مبارکې ته ناست او تکیه مبارکه به والې وه هغه د لرګي ستنه وه خو چې بلال رضی الله تعالی عنہ په اشهد ان محمدن کې هغه طرف ته کته چې نبی علیه السلام به ناست و خو چې نظر شو نبی علیه السلام نه و نو بېهوشه را پرېوته او یو مور خپل بچي ته وایي په غېږ کې بچی نیولی 3.5 کالو دی ورته عرض کوي مورې بلال رضی الله تعالی عنہ خو راغی چې تاسو به نومونه اخیسته خو هغه خوږ پیغمبر به کله راځي دا هغه مینه محبت دی چې دا الله رب العزت انسان ته په دنیا کې ورکړی دی خو نن مسلمان بېغوره دی قسم دغه پاک ځایونه مونږ ناپاک کړه دغه پاک ځایونه مونږ په غلطو پیسو ناپاک کړه دغه پاک ځایونو ته په پاکو پیسو تلل غواړي دغه پاک ځایونو ته په پاکو پیسو حج کول غواړي د دې د مینې محبت تپوس ککې د صحابو نه یې کوه د دې د مینې محبت تپوس ککې د امامانو نه یې کوه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په باره کې راځي وی 3 ورځې په مدینه مبارکه کې تېرې کړې ستاسو دومره مزل کړی ستاسو رنګ مبارک ورځ په ورځ کمزوری کېږي زیړېږي ورته فرمایي ما نن 3مه ورځ ده او زه خوراک څښاک نه کومه وی د دې د وجې نه هسې نه چې ما ته په مدینه مبارکه کې حاجت راشي او زه دا نه غواړم چې زه دې په مدینه مبارکه کې چرته ډک یا تش بول وکړمه 2 ورځې نهره او تنده تېره کړې ده دا نه و چې کني دا ګناه ده دا هغه عشق او محبت و دا هغه جلال و امام مالک رحمت الله علیه به د مدینې مبارکې د حدودو نه بهر نه وتو تقریبا 40 سال درس کړی کم او بیش او د مدینې د حدودو نه بهر به نه عمرې ته تلو نه به حج ته تلو حج یو ځل کړی و او صرف عمرې 3-4 کړې وې لور عمرې او حجونو ته نه تله په مسجد نبوي کې به تشریف فرماو او درس به یې کو او چې کله به حدیث مبارک ویل وهذا صاحب القبر د دې قبر مبارک فرمایلی دي 20 کاله درس کې د نبی علیه السلام نوم مبارک نشو اخیستی وی کله به یې چې واخیستو جړل به بیا به د درس پاتې و او د مدینې مبارکې نه بهر نه وته وی هسې نه چې زه عمرې ته لاړ شم او یا حج ته لاړ شم هسې نه چې ما ته هلته مرګ راشي زه دا غواړم چې ما ته په مدینه مبارکه کې مرګ راشي داسې پاک ځای دی الله دې موږ او تاسو ټول بوځي و الله پاک دې موږ او تاسو ته دغه ځایونه بار بار وښیي و الله پاک دې زموږ مینه محبت پیدا کړي
خامخا چې چا باندې حج فرض وي داخله وکړي که چا ملګري وي او تا ته پته چې دا ملګری مې مالداره دی ښه ډاډه ورته ووایه ورته وایه چې نبي علیه السلام فرمایي چې بیا د ده خوښه ده که یهودي مري او که عیسایي مري چې د باندې حج فرض وي او حج ته لاړ نه شي یو دا بله ده دا د خوشحالۍ نه ویم او تاسو به راته دعا کوئ ځکه چې زه ډېر ګناهګار یم او دغه ارمان الله رب العزت د هر چا دې پوره کړي په 25 تاریخ د ماښام مونځ نه بعد زمونږ فلایټ دی د پېښور نه جدې ایرپورټ ته نو که څه مشکلات د حکومت طرف نه یا د موسم طرف نه یا د جاز طرف نه رانغله نو ټایم خو یې راکړی دی چې بیا به راځي پیر په ورځ د ماښام 6 بجې به وي ځان حاضرې نو ما ته چا وویل چې استاد جي 5 نیمې بجې لاړ شه نو ماشاءالله زموږ جومات کې ډېر کسان دي حجونه هم ډېر کړي عمرې هم نو هغې راته ماشاءالله ډېر محنت یې راسره کړی دی نو تاسو ما ته خصوصي دا دعا کوئ چې الله یې قبوله کړي او بله به دا دعا کوئ چې چېرته ما نه بې ادبي ونه شي د پاکو حرمینو ځای دی بې ادبي را نه شي او انشاءالله تعالی تاسو ته به زه هلته دعا کوم او انشاءالله تعالی دا مې در سره انشاءالله وعده ده که رانه هېر نه وي انشاءالله په نبي علیه السلام به د ټولو مقتدیانو سلام ویم انشاءالله او چې څوک تلي الله دې بار بار بوزي او چې څوک نه دي تلي الله پاک دې هغې بوزي او چې څوک تلي دي الله پاک دې سره زما ټول مسلمانان دغه ځایونو ته بوزي دعا وکړئ